مونږ ته دا خلک وی ویروي دا زنانه درځي او وی دا سار وختي دی تا وګوره وی زنانه درځي او دا زنانه په ویډیو باندې راځي او زنانه دا دی او زنانه غري دا غریبانان دي سار وختي راغلي نن زاغه پښتنو ته هم ځای دا پښتانه نه دي دا یوټیلی ډیسټور دی بند پروت دی خلک ناست چې دی غریبانان ته بوړه ملاویږي دا وګوره دا وګوره دا وګوره هغه ځای کې قطار جوړ دی دا به دا غځای پورې دا قطار وي دا د پښتنو دلته کې دی عزت دا پښتانه نه دي څه ټایم راغلی یاره پنځه بجې پنځه بجې چې ماته بوړه ملاویږي پنځه بجې دغه زنانه راغلې تاسو پنځه بجې راغلې مورې پنځه بجې چې څه به راته ارزان ملاویږي لس لس زره روپۍ ته ملاو شوي لس لس زره روپۍ او امپیګان ورکوي لس لس زره روپۍ ته ملاو دي لس لس زره روپۍ مورې تاسو ته لس لس زره روپۍ یو یو امپیې له شل شل زره روپۍ راغلي دا پیسې چاته ملاویږي نشته آیا دا خلک حقدار نه دي دا به د اختر نه پس درکړي چې اختر تیر شي نه کړي په دیوالو تپه صوبایي حکومت د دس دس هزار روپۍ اعلان کړی دی یوه زنانه وایي مونږ ته نه دی ملو دوی ته هم نه دی ملو که نه لس لس زره روپۍ خیر دی بس پرېږده د دوی خوشحاله دي خو هسې ما زه دېره پار راغلی یم دغه زنانه ښه خوشحاله دي خو زه یې خلکو له پرې ورکوم نو خلک ووي ته د زنانه بې عزتي کوي او دا وګوره دی په پیسو ورکوي دا بې عزتي نه ده په دې سړک ناستي بې عزتي ده که نه ده دا وګورئ ښه دا ګرانو کتونکو له سټور والا صاحب به راځي هغه به راځي دا سټور دی دوه درې ګنټې به نور هم ناست دي چا وایي اوس خبرې هم نشی کولی که نه الف خان شیرپایي خلکو له پرې ورکوي او زنانه بې عزتي کېږي پرې ورکوم وړم ورکوم غوړیم ورکوم چینیم ورکوم په ټوله چارسده کې الحمدلله زه یې ورکوم نشته نشته زما دفتر ته پکې څوک څوک راغلي دي ابل کال ابل کال لا بل کال څوک څوک پکې راغلي لا سوچت کې که نه شل شل زره یو ایم پی ایل راغلي دي او دس دس هزار روپۍ به درکوي او د دوی پکې یو هم درشي بیا ګرانو کتونکو دا سحر وختي دا مونږ دې ځای ته چې رالو دا دې خلکو د پریاد دپاره یعنې دا ټایم دې خوب دونه مزه کړي ډېره مزه کوي خو دا غټو خلکو دپاره زمونږ غریبانانو دپاره نه زمونږ غریبانان به دا دیکې وي مونږ به پیسې هم ورکوو یو مینتونه به هم کوو د بجلی بل لا پسې زیات او بجلي نشته د ګیز بل لا پسې زیات او ګیز نشته یوټیلیټي سټور کې وي هر څه دي مینتونه کوو پنځه بجې راغلي خلک ناست دي پنځو دا وګوره دا زنانه راځي دا په قطارونه او بیا چې پکې شپارس والا راشي د دوی هغه پنځه بجې تک چې کوم دی هسې په زود شو دا ناست دي الله دې زمونږ د پښتنو په خال رحم وکړي دا زمونږ پښتونخوا ده ښه دا ویډیو سره شیر کړئ چې د خلکو ته لږه پته ولګي مننه